अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अफ़ला यतदब्बरूनल क़ुरआन अम अला क़ुलूबिन अक़फ़ालुहा। मख़किना ज़मूंगा बहस द अल्लाह दे पेजनगले द तज़कीर रवान दे। तेरे जुमा मुंग दा वैलू च द अल्लाह पेजनगली और द अल्लाह मारिफत अगे द पारा बुनियादी चीज़ कुरान मजीद दे। कसोक दा वाली च अल्लाह पेजनी न पकारदारी च कुरान मजीद ज़दगी और द कुरान मजीद पर जरिया बांधे द अल्लाह पेजनगलू की। कुरान करीम द लुस्तल द पारा स आदाब दी सादबुना खुदा सिरी कम च खल्क व मालूम दी चिकले सड़े कुरान मजीद लगते ओड़ी न पकारदाई चदे बेअदस नहीं बल्कि बाउजुई द वजूद द नजासतनु न पाकी दारंगी और जय के चदे द कुरान मजीद तिलावत की लुस्तल की दागज़े पाकिदल पकार दी पदे वजाग जरीना चलते कि शरई तौर मुनकरातवी द गुनाह हशियावी या नूर दासी सुजुनई चदागे ताल्लुक बेदवे सरी पाए जईनों के द कुरान करीम लुस्तल हराम दी आगा द बुलना जबहसन को बोलते गए बल्कि आ गया दब न बहस्तू चा खलकुनन ये कर दे आगा दब दे कुरान करीम के तदब्बुर कौल दाल बेरे देते हुई चे इंसान दे उसीज पर अंजाम बा निजान पोए की अदबार इदबार दुबर दबर दालफाज राजी आरबे के दाकिब दपारा दरुस्तने हिस्से दपारा पदी बुनियाद बांधे यसड़े च द कुरान मजीद द अंजाम ना दारेंगे द दिन जान खबर की चिकजा अमल हुक्म न जमान नतीजे वसई और कबल अमली हुक्म न जमान नतीजे वसई द कुफर और द दलाल द खपलवलो से रिजल्ट है और दारेंगे द हिदायत और द नेके द खपलवलो से रिजल्ट है और नतीजे दा दे टोल सुजुनत वही तदब्बुर तदब्बुर कुरान मजीद के फर्ज है पदे वजह कुरान करीम दरे करते द तदब्बुर हुक्म कर दे हमारा सोच बेचारे कुरान करीम के लाजिम कर दे यवाग ज़ैर सूरह मोहम्मद कम जमाल उस्तल है पदे के हम कुरान करीम द तदब्बुर तरगीब हो गई कुरान करीम रागले दे द पार रहे च खलक पागे बांधे अकीदा साती अमल पे बांधे की कारण च अकीदा आग सड़े सातलिशी अमल आग सड़े कौलिशी चाग कुरान मजीद वाने पुई चो सड़े पुई गिना नागसा अकीदा साती और अमल बा तो कुरान मजीद वाने संग गई नंद उम्मत मुस्लिमा बुनियादी कमजोरी दादा चदे दखपल दीनी मजहबी किताब न वाकिफ न रहे दत रापत निश्त रहे चदमा कुरान मजीद मा तकम हिदायत ताकरी और कबिल फरज दसन दे वाकिफ दे वाकिफियत और हासिल दे न दे पागे अमल न गई दा बेजाए गिले दा गयार न चिकी सड़े पदे खन लगी खदाए चे अवल सड़े दखपल जान जायज़ो आखली चेज़ तरकम हदा पोरे आगा मुसलमान एम कम चमाना कुरान मजीद जुड़ोल गड़ी ज तरकम हदा पोरे आगा मोमिन एम कम चदा अल्लाह खिताब माती कबिल फरज सड़े पाएवानी पूरे ही न ब्या दे रहे दबल ने गिलोगी और कन पाए कि दे 80% नाकाम दे कमजोर दे नाकिस दे
نو یقینا غلطی د په پاټ باندې ډېر ده. باید چې د خپل ځان فکر وکړي چې دا زه کوم طرف ته روان یم. تبارک قرآن کریم دلته کې سورۃ محمد کې ترغیب دا ورکوي چې افلا یتدبرون القرآن، آیا داخله قرآن کریم کې تدبر نه کوي، غور و فکر نه کوي. غور و فکر هغې لپاره د عربۍ زده کول، د قرآن مجید زده کول دا ضروري دي. یو سړی چې په قرآن مطلب باندې نه پوهېږي دی څه غور وکړي، د یو څیز باره کې فکر خو هغه سړی کولی شي چې د هغې نه واقف وي. یو سړي ته د الله د کتاب واقفیت نه حاصل، نو دی به څه د یو څیز په نتیجه باندې غور فکر کوي. افلا یتدبرون القرآن، همدا شان آیت کریمه سورۃ النساء کې هم دی. خدای ذیل کې ورپسې بل څه وایي، دلته کې ورپسې بل څه ویلي. سورۃ النساء کې فرمایي ولو کان من عند غیر الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. کہ قرآن کریم دا اللہ کلام نہ بلکہ دا مخلوق کتاب ہے، دے کے بے ډیر تناقض مونده یو ځای کې به یو خبره کولې بلکې بل ځای کې به هغه متضاد ویلې، اپوزیټ ویلې. اختلاف دغلته کې تناقض په معنا ده. اختلاف دې ته نه وي چې یو ځای کې توحید ذکر کړو بل ځای کې اتباع سنت ذکر کړه، هغه اختلاف نه مراد. دلته اختلاف نه مراد تناقض ده، متضاد خبره. کچره دا د مخلوق کتاب دې کې ډېر تضادات وي، لیکن دے کے تضاد نشتا. دا دلیل دلیرے چرا خالق کتاب دے. کم کتاب کے چے تضاد نہیں نہ پکار دائی چے سڑے پائے کے تدبر ہوگی. دلتے کہ قرآن کریم لگ رٹل گئی، رٹلے دے انداز دی چامالا قلوب نقفالها. دلتے خبر بدل کل داخلہ پا قرآن کریم کے سوچ نہ کی یو کلا ددی زلون تجرندے لگی دلی. دا سخت خبر دا یو سڑے دے آگا پدے نہ پوئیگی چھ قرآن کریم دا اللہ پا ما بانے سمللوے رحمت دیکھ، سمللوے احسان دیکھ چھ اللہ قرآن مجید غند کتاب ممترا لے گئے. دسرا دے احسان حس قدر و قیمت نشتا. پدے وجہ جن کے دے لسمنٹا شلمنٹ اندر و دن اور گئی چزان پدے کتاب پوئے گی. تو دے مطلب دائے چاہے دو ظلم آندے دا عقل بانے جرندہ لگے دے دا دنیا کے دا ٹول سخ بے وقوف ہو کم عقل اللہ دے کم چلا اللہ پا کتاب نپوئی گی. تو دے لان دے ہر سڑے خپل فلزان بیا گوری چې څومره یو سړی د الله په کتاب پوهېږي هغه کې عقل موجود دی. کم سړی چې د الله په کتاب نه پوهېږي د قرآن د دې جملې د بین السطور نه معلومېږي چې دا کم عقل دی سړی. قرآن عظیم الشان غوندې کتاب دی، دی د هغې نه هم ناواقف دی او په هغې کې تدبر نه کوي، دا ډېر کم عقل دی. ما مخکې یو مثال تاسو ته پیش کړو. یو سړی هغه په انګریزۍ نه پوهېږي، پاروے نہ پوری گی، اگر دا بار لس خط راشی ویزا راشی دے اغیر اپا تجربہ کار سڑے گوری، عالم والا گوری، عربی خان والا گوری، یا اللہ انگریزی دان گوری. داغا منت کئی سماجت گئی شپا رزنو گوری آغا تور ڈوئی جما پدے پوئے کدے کسی لگلی. منگل اللہ کتاب لدے ویزے برابر قدر و قیمت نہ ورکڑے. دا سے دعوی دی زمونگ دا ہر سلی دا دعوی چی دا قرآن زے احترام کوم، دا قرآن احترام دیتا نوئی چی سڑے رش پیتو کالشی وغیر دا اللہ کتاب نہ ورزی دا سنگ احترام نہ. او دا دا سسی زیمان دے چی او سڑے دا اللہ دے کتاب نہ واقف نہ دے او دے ویزا مومنیم دا قرآن منم. قرآن چی سڑے منی نا غزان دا قرآن پر طلباؤ کے مواجہ یو شل کال امخ کے دے دے ام دا شان خبر ما کڑو دا کم چی ما وسکڑا
दलते यो बाबा नास्तो आए वक्त के ख्वाह बाबा ने वो सब बाबा रहे दाशान द कुरान करीम तस्करा माकोला एक मां हदीस पेश करूं यह मशहूर हदीस थे कम च खलक दमड़ी पखवा के अक्सर बेशतर हुई चिकले और सड़े मुलशी कबर की के हो रेशी दागना मलाइक तपूस की चमर रबों का मादीनों का मन नबी होगा न बता जमर और इदली जिस तरह गुना पाखशी हर सड़ेरा हुई च कबर के अल्लाह दीन नबी और दारेंगे ईमान बारे के रसूल बारे की तपूस की और पसे चिकम जवाब दना सोक न हुई तो दे उलमा गलती दाया चिदिया हमेशा निमगढ़ खबर गई खबर चिकला पूरा कहीं ने ब्याह पकी दी अक्सर पखपल आन खली लेकिन पूरा खबर न गई कराची और सड़े जवाबू न पूरो की मर रबो का मा दीनों का मन नबीयों का स्टार अब सोख दे स्टार दीन सोख दे सदे स्टार ने भी सोख दे जवाब यो सड़े पूरो की न मलाइक दा ये सड़ न तपोस गई वमा दरईता द्रायुद्रीद्रान वमा दरईता तेरा कम देना पोशे परे बाने चिस्तार अल्लाह दे कम देना परे बाने पोशे जमा दीन इस्लाम दे कम देना परे बाने पोएगे जमा पैगंबर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे मां दरईता कम देना पोएगे तो देव जवाब की हुई चकरा तो किताब अल्लाह मादा अल्लाह किताब लुस्ते हो अरे किताबदार समात होली यो सड़े चे पैगंबर उमनी टिकदा मुसलमान दे लेकिन न कुरान रड़ा के चूमनी न ब्याह झगड़ा खत्मी मसलन दाए झगड़ा चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर दे कनूर तय झगड़ा कई खलक पैगंबर मनी लेकिन दागे बावजूद झगड़ा गई और ता तब वही चाहे इंसान न हो तौर तवा इंसान ने और खंजल कह दो यो सड़े चले चाय बेइज्जती की लागती जमड़ा तो होड़ सड़े ने देवसड़ी दा ख्याल ले च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर न दे तो दे कुरान मनी सो कुरान करीम के खो फरमाए ली च कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद वो आया दीता यकीनन जो इंसान है तासुगुन इंसान है खुदा जगह वापस खत्मी की रसूलुल्लाह मनल रहे लेकिन न कुरान रना के होने मनल जगह ब कई तासर जफलान के पगैब बान पुई औलियाए किराम हर मुसलमान मनी अंबिया हर मुसलमान मनी लेकिन दे द मनलो तरीक़ा चला कुरान रना के मने कुरान मजीद फरमाए ली कुल ला यालमु मन फिस समावाति वल अर्दिल गैब इल्लल्लाह आसमान उजमका की जो सुमरा खलक दे पागा पाल गैब मानने न पुईगी गैब न पुईगी अल्लाह न सेवा बल सोक गैब मान न पुईगी दाहो ठीक न सड़े हो मनी लेकिन मनल दा पार शर्त दाए च कुरान रना के हो मनी कुरान रना की सड़े अल्लाह ने पीजनी रसूल ने पीजनी किताब ने पीजनी तो ईमान नाकिस दे कुरान न बगैर के ईमान कामिल दे न अल्लाह से कुरान वालेगा दा किस्म खबर है करे नारा सड़े चाह बुढ़ा रे तेरी उधरे सलोर में आश्ते वक्त किराया दे उसी वादो जे वक्त मल शेखवाद के डेर खुशहाल शमद के चाडेर बुढ़ाओ गालिबन अतिया काली उम्र वही दागोस नागमाते जिस्ता खबर अमा रेदलेवा आगे नरुस्त मा कुरान मजीद तजलान देवते नमा अशपक जला कुरान करीम उलुस्त
غیرتیان خلق دغه چې کله په خبره پوه چې ما غلطي کړې ده دا هغه جواب بالکل نه تاوی ده لیکن هغه پرې پوه شي چې دا زه غلطي کوم او دا بېایماني ده سړی د الله د کتاب له دومره اهمیت نه ورکوي دا څه شي مسلمان ده د ده نه تدبر به ته څه تقاضا کوي څه ګیله به ته کوي چې دی تدبر ولې نه کوي تدبر نه مخکې خو دغه اقدام دی ښه ډېر بدبختان داسې شته چې قرآن مجید ویلی دی ماشوموالي کې ویلی دی خو څلوېښت کاله شوي چې قرآن له یې ګوتې نه دي وړلي دا کم قسم مسلمان دی دې له ټایم ورکوي دومره خوراک نه دی ضروري څومره چې قرآن مجید لوستل ضروري دی سکاک نه دی ضروري خوب نه دی ضروري څومره چې د قرآن کریم زده کړه ضروري ده کله چې سړی قرآن مجید زده کړي نو دی به تدبر کوي دغه ادب دی د قرآن مجید د تدبر نه بغیر انسان په قرآن ایمان نشي ساتلی داسې یو دوکه ده چې انسان پکې پرېوتی دی چې زه په قرآن نه پوهېږم خو ښه مسلمان یم ښه مسلمان هغه سړی نشي کېدی چې هغه د الله د کتاب نه واقف نه ښه مسلمان او ښه مؤمن هغه سړی کېدی شي چې هغه ته د الله د کتاب پوهه حاصلوي بیا هغه پوهه هغه چلی استعمالی ہے غور و فکر پکی گئی لیکن قرآن کریم نہ فائدہ سو کا غستش ډیر خلق داسی چې اغیلا عربی ورزی ډیر خلق داسی چې اغی قرآن مجید ویلی د استاد مخ تفاسیر ورسره موجودی درسونو کی شرکت کړي دوره تفسیر کړي یو نه بشمیر کړي لیکن داغ جن کے داغ عمل کے قرآن مجید نہیں داغ خلق کے دا قرآن کریم سا آثار نہیں خبر ہے کہ سا زور نہیں سا وزن نہیں داولے تو دے سا حکمت ہے اصل کے قرآن مجید داد اللہ کتاب ہے سمرچ اللہ رب العزت پاک رے تعالی رے ډیر لوی رے بزرگ و برتر رے تو داریں گے دا کلام بزرگ و برتر رے د دې د زده کړې بنیادی خبره د نیت صفائی ده قرآن مجید بسړی په دې بنیاد نه وي چې په دې د دنیا مال و متاع راجمه کی د دنیا سامان پہ راجمگی قرآن مجید بدیر پار نہیں کہ حطام الدنیا راجمش سفیان ابن عیینہ امام زرکشی اور سیوطی دوارو نقل کرے اغا فرمائل کہ د یو مسلمان پزل کے د دنیا مینا اور د قرآن مینا دا چرنشی ہو دے گئے زمونږ اصل جرم دغه دی چې مونږ دنیا مینې لا ترجیح ورکړې ده د قرآن په مینه باندې دا حقیقت دی هسې خبره نه ده زمونږ یو ماشوم چې کله علاقه د ګرځېدو شي نو مونږ هغه ته اے بی سی ښودل شروع کړو زه د څه ژبې مخالفت نه کوم جبر اللہ یو نعمت تے کاغا انگریزی وی کاغا عربی وی کاغا سنسکرت وی او کو اردو او کو پختو وی دا نعمت الہیہ ہے انسان دا زناور نہ جدا کیگی دا جبے پہ استعمال دا جدا دا چی زمونگ دا پارا دینی شرعی جبا عربی جوڑ کلی شوی دا عربی سر مینا زمونگ پدی بنیاد دا چدا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبو اور یہ سر زمونگ دے منی بنیاد دارے چ اللہ پل کلام قرآن مجید منگتا عربے کرا لے گلے دا جنتیان جبو ہم عربی
خو سوال لای چایا مونږ عربی لاغه اهمیت ورکو کومګه چې مونږ اے بی سی له ورکو یا اردو له ورکو یا فارسی له ورکو یا پښتو له ورکو خبره د اهمیت د ورکول کله چې زمونږ په کورونو کې د عربی ژبې زده کړه نه وي پیژنګلو نه وي پوهېدل نه وي نو په قرآن مجید به مونږ څه پوه شو هغه د عربی کتاب ده دغه ځای نه غلطي شروع شوې ده څومره زمونږ تعلیمي ادارې دي په کې عربي نشي لوستی او که لوستی شي بالفرض نو په 300 کسانو کې به یو شاګرد داسې چې به عربي زده کوي سرکاري سطح باندې هم هغې له مونږ صفر کې ضرب ورکړی زمونږ خپل عمل کې هم عربي زده کړه نشته ٹھیک ده چې انګریزي زده کول دې دور کې اهم ضرورت دی اسلام چرته کې په عصري علومو باندې پابندي نه لګولې زما د وینا مقصد دا نه چې سړی د انګریزي نه زده کوي د دې دور دا ضرورت دی ځکه زمونږ ټول علمي څیزونه نن په انګریزۍ کې دي مال افسوس په دې راځي چې یو داسې دور چې دا ټول علمي څیزونه عربی کې وو مسلمان دومره ناقص شو دومره کمزوری شو چې نن عربي بین الاقوامي ژبه نه ده نن بین الاقوامي ژبه انګریزي ده قرآن کریم چې کله نازلېده نو هغه وخت کې عربي بین الاقوامي ژبه خلق عربو ته محتاج وو په دې وجه الله خپل کلام عربی کې نازل کړی عربي به هغه شانتې د هغې پېژنګلو څنګه چې نن انګریزي هر څوک وایي یو داسې سړی چې چېرته سکول نه یې لیدي د هغه په الفاظو کې هم بې شمېره د انګریزۍ ټکي راځي لاشعوري سره وایي ټول پخوا دغه حال د عربی و مونږ کمزوري شو هر لحاظ سره خو بهرکیف قرآن کریم د پاره شرط دا دی د زده کړې چې د انسان نیت ته صفائی حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د صحیح بخاری لومړی حدیث انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى یقینا د ټولو دینی اعمالو دار مدار په ارادو باندې یو سره یو دینی عمل په کوم اراده باندې کوي د هغې په بنیاد باندې د ده عمل دارو مداري یو سره چې کوم اراده وکړله هغه ته به د هغې ارادې بدل ملاویږي یو سره لمونځ کوي په دې مقصد کې چې زما نه الله رضا شي دې ته اراده وایي نیت دغې ته وایي پښتانه نیت دې ته وایي چې په خولې ټکي شروع کړي چې نیت مې کړی نیت به کوم دې ته نیت تړل وایي دا نیت دومره پرانسته نه وي پکار چېرې وخت تړی تړی نیت کول پکاري نیت تړل څه څیز نه موږ نه یو واقف یو سړی چې لمونځ کوي نو د ده پاره نیت فرض ده نیت منه اراده اراده ولې فرض ده په اراده باندې عبادت او عادت کې فرق واضح شي دا مقصد دی اوس هر سړی همیشه عالم هم نه پوهي چې کله جنازه کوي نو دا نه وایي چې دی نیت کوي نیت تړی وي نو نیت تړل نه دی وایي چې په خولې باندې ګردان شروع کړي نیت مې کړی زړه د خلاص او فلانی چل دی فلانی چل څه فضولیات دي د نیت تعلق زړه سره وي د زړه اراده لمونځ کې نه یوازې هر عبادت کې فرض ده یو سړی روژه نیسي نو هم زړه کې به دا اراده وي چې زه فرض روژه نیسم نفل نیسم دا فرض دي یو سړی اودس کوي نو زړه کې به دا اراده راولي دا فرض دي چې دا زه خوشخطي نه کوم هسې د موسم د ګرمۍ نه ځان نه یخوم
बल्कि इबादत कोम। हर दीनी अमल दपारा नियत फर्ज है और 10 दपारा नियत फर्ज है। अल्लाह ताला से पखलवा आएगा ना नाकिस इल्म दे निमगढ़ चीज खलक उखी टोल दीन पाए बर्बाद दनियत ताल्लुक खले सर नहीं दनियत ताल्लुक ज़िल सर ज़िल के बतदारा वाले चिज़ फलान के अमल कोम जहां बड़ा इस चीज न वाकिफ के तो मूज से कह न मूज बमखी तरह वाले रोजनी से रोजा बमखे तरश औदस के औदस बमखे तरह वाले हज लजे हज बमखे तगे चिज़ हज कोम दा अल्लाह रजा पारे कोम और ता तबरा इल्मी चिदा कम अमल जुकोम दा फर्ज दे क नफल दे वाजिब दे मुस्तहब दे दा गैर आदे तयन पकार दे पदे दखले माए दवल जरूरत न पी हुई बल्कि द दीन पर किताबों के पखले बाने नियत वहल देते बिदात वेली बिदात माशूम चिगल शुरू की नारा नियतु न खोल शुरू की जमंगम माशूमान इस्ता अल्हम्दुलिल्लाह मुंज मोर तकड़े खोल गए इंशाल्लाह खमुज बगई मुंग और तनियत ना खोले जब बस अल्लाह अकबर न शुरू और चिकल दे रो तदरीजन पुईगी आकल पके राजी नु दे ब्या दनियत पतायुन पुई अरवाने हाँ अल्लाह ने शुरू जो बिदात वर्त शुरू की रावल ना कहते जाहिल के न बयान जाहिल की द ख्याल लाए जगह दा फर्ज दी दखले वहल फर्ज नहीं जुड़ के इरादा कवल फर्ज दी नियत दागे ताल्लुक जुड़ सर दे आए के बुनियादी मकसद द शरीयत दारे चिद्दी सड़ी की यो हो आदत और पा इबादत के फर्क रश यो सड़े डोडे नखरी ओली नखरी द बीमारे दवजी नखरी और कल दरोजी दवजी नखरी न उस कदर नियत दावी चिजदा अल्लाह दरजा पारा नल मा डोड़े प्रे खिरा वे तो ब्या मंग रोजा वायु हुकना पदी वजब आने दे खुराक न की दे बीमार दे नदा रोजा न रख दनियत पतायुन माने आदत इबादत जुदा शियो बल पदे फलसफे सुकने पुई हो बस राबगी है देखिए हिकमत बुनियादी हो दगरे द्वैम द दीन इस्लाम मकसद दारे चे इंसान रियाकार निश इन्नमल अमाल बिन्नियात दा मकसद दे चे सड़े हर यो नेक कार कई हुक पाए के इरादा बदश दा अमल दे अपार कुम चे मा तो दुनिया में लोश दे अपारा अमल कुम चे खलक खुशालिश दा इबादत उस इबादत मेरे बात खत्म शेर देखी रिया रागलख दा शिरक में और हदीस का राजी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल्लाह ताला फरमाए ली मन आमिला अमलन युराया फकद अशरक ये सड़ी चदा से अमल को चे पाए के इरादा द खोदन हुआ सड़ी ने शिरक इर्तिकाब कर दे दा जमानम चे कुरान करीम दहरे बीमारे इलाज दे फी शिफा लिन्नास दा जमानम चिदा द बरकत न डक किताब दे मुबारक दे लेकिन यो सड़े च कुरान मजिद दे पारा उलुली च जमा मरीज दे खुशी या कुरान मजिद दे पारा उलुली च मां के लिए बरकत पैदाशी या जमारे शिफा उशी तो दबा सवाब की सवाब होने की देखो तो कुरान न सिर्फ फायदा हासिल लगला ये तो फायदा हासिल हो गई सवाब बाला रेकी चेद नियत द अल्लाह द रजा हसूली जमानन द खबर मकसद दगरे चेद कुरान मजीद में जवाब फायदे म हासिल है चितावीस तूली का बदी ईमान दे लेकिन कुरान दी पारा नहीं रागले कुरान करीम दी पार रागले चले यद्दब्बरू आयाती खलक जान पले पोए की पोयवल जरूरी दी पोएदल जरूरी दी दा अल्लाह पर किताब माने यवाज फायदा गस्तल दा अल्लाह दे किताब ना असल मकसूद पर खोदल दा कमकल तो बे
دا دنائی نه ده. په دې وجه محدثین دا حدیث چې نقل کوي د هغې سره یو لوی خبره کوي. کله کله یو سړی هجرت وکړي، خپل کلی کور پرېږدي. تاسو ته دا معلوم وي چې انسان کې دا فطري طور کمزوري ده، د کلی کور نشي پرېښودی. د انسان بنیادي کمزوري ده. مسقط الراس کوم دی چې انسان پیدا شوی دی، هکه د غر څوکه کې پیدا شوی دی، هغه ته خوښ دی. یو سړی که هر څومره سهولتونه لرې پیدا شوی دی، هغه ته هغه ځای پسند دی. دا الله انسان کې فطري کمزوري پیدا کړې ده. په دې وجه موږ دا نه وایو چې حب الوطن من الایمان، څه موضوع حدیث ده چې وطن سره مینه د ایمان نښه ده. انګریزان خپل وطن سره مینه کوي او مؤمنان دي. دا فطري خبره ده. مطلب به دا لکه یو سړی دا وایي چې ډوډۍ خوړل د ایمان نښه ده. سړی ډوډۍ خوري او فطري کمزوري ده. هر انسان چې ژوندی دی خوراک وکوي، هر انسان چې هغه ځان ته انسان وایي د هغه خپل کلي سره، خپل ماحول سره، خپل چاپېریال سره مینه کوي. دا بنیادي خبره ده. یو انسان د هغه مینه د الله کتاب سره ډېره پکار ده. د یو انسان مینه مکې معظمې سره ډېره پکار ده، مدینې منورې سره ډېره پکار ده. هغه مکه معظمه صحابه کرام چې کله د هغې نه تلل، د هغې ته تکلیف هم خوشحاله و، تکلیف ورده جړل به. سیدنا بلال رضی الله عنه چې د مکې باشندم نه دی، مکه کې لږ غونډل وی شوی دی، بار نه راسته شوی دی. هغه چې هجرت وکړو مدینه منوره کې سرګري ډېر وو، ډرب یې کې دا لړمې ډېرې لنډې مار او خپل خپې پای کې والې راولې چا ورته یې څه کوي. هغه وایي کاش چې الله یو مار راولي ما وچیږي دلته، ولې موږ نه مکه پاتې شو. یعنې دومره ورته مکه خوږه وه. دا د انسان کمزوري ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې نه وروسته بیا دعا وکړه چې الله موږ ته مدینه خوښه کړي، مدینه کې موږ له برکت واچوې، د مدینې آب و هوا موږ دپاره فټ کړي. دا ډېر لوی عمل دی. خپل کلی کور پرېښودل د الله دپاره ډېر لوی عمل دی. لیکن حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو سړي هجرت دې دپاره کړي چې ما ترې دنیا ملو شي، په دې اراده کړي چې ما ترې ښځه ملو شي، په دې هجرت الله نه خوشحالي. یعنې یو ډېر لوی عمل دی. لیکن نیت کې کوټ راغی، اراده بدله شوه، د الله رضا مقصود نه دی، معامله خرابه شو. قرآن کریم یو سړی زده کوي، په دې وجه لومبنی شرط بدایي چې دی به خپل اراده صاف سوتره کوي. صاف سوتره اراده بدایي چې زه د الله کتاب دې لپاره زده کوم چې په دې عمل وکړم. بس بل څه مقصد به نه وي چې ما ته خلک علامه صاحب وایي.